تر اوسه لا په دې خبره پوهه نه شوم چې څوک انګور ته د لوریانو نظر ولې نه کړي. بابا روان دی او ګردان د دې خبرې کوي لوري ما ماف که ما نه غټه غلطي شوې ده. نورې خبرې مې د خط په شونډو نه راځي خو دا ټپیزه یې لیکلې په اخره کې وه کړم دې پردی دادا ته وایه د دې جینۍ دادا ته وایه ورشه سپوږمۍ دادا ته وایه او زما ابې دادا ته وایه خوشحاله نه یم له ناکامه ناسته یم. بیا به د مشر دا نظم ووایم چې د خاموشۍ او تنهایۍ د ملګرتیا لپاره زه کله کله د سیندونو خوا ته وتښتم. نن هم په دې غرض د سیند غاړې ته لاړم چې د یو مظلوم سړي د ژوند ترجماني وکړم. د سیند په غاړه د یخ سوري لاندې کېناستم. لا په کاغذ مې د قلم څوکه راښکلې نه وه. زمونږ د کلي سره جفت د یو بل کلي مشر غړی تازه کړه او په ما یې سلام واچولو. ویې بچیه خفه نه شې ته سبق لیکې خو ما ته زما د لور دا خط لږ په خوند ووایه. چې خط مې پرانیسته په خط کې یو معصومې جینۍ خپل بابا جان ته د سلام نه پس لیکلي وو چې ډېر مې یادېږي خو درتلی نه شم اوزګاره نه یم. سهار د بانګ نه مخکې پاسم ټول کور جارو کړم. بیا چې مونځ وکړم تا ته ډېرې دعاګانې وکړم. لا دعاګانې مې نیمګړې وي قربان دې شمه چې د نفرت یو قهرجن اواز مې غوږ له راشي. بس که راپس ریاکار جانماز راټول که د کور د کار در سره غم شته دی که نه سپېرې ستا د واده نه پس د کور اړمزه نشته دی. ته چې راغلی د کوره برکت تللی دی پلار دې هوښیار و ته یې مونږ ته را په غاړه کړلې. د کور په کار مې پروا نشته دی خو ګرانه بابا ته خفه نه شې تا د ورور سره پښتو وکړله خو ستا د ورور ښځه د ما سره انصاف نه کوي. د کور په کار مې پروا نشته دی خو ګرانه بابا هلته په ګیز باندې پخلې دلته لمدې پاڼې په کومو لاسو کې چې تل به وي د سرو ګوتمې په هغه ګوتو کې زغمې د کیکر ماتېږي. په حد کې نورې هم خبرې وې یقین وکړئ چې بابا زما د لاسه حت راښ که او چغې یې کړې لورې ما ماف که ما نه غټه غلطي شوې ده. ما خو د ورور سره رشته د دې لپاره وکړه چې ستا په سر به وي زمونږ ورورولي قایمه. زه څه خبر وم چې په تا باندې به ظلم کېږي. زه خو تر اوسه لا په دې خبره پوهه نه شوم چې څوک انګور ته د لوریانو نظر ولې نه کړي. بابا روان دی او ګردان د دې خبرې کوي لورې ما ماف که ما نه غټه غلطي شوې ده. نورې خبرې مې د خط په شونډو نه راځي خو دا ټپیزه یې لیکلې په اخره کې وه کړم دې پردی دادا ته وایه د دې جینۍ دادا ته وایه ورشه سپوږمۍ دادا ته وایه او زما ابې دادا ته وایه خوشحاله نه یم له ناکامه ناسته یم. زما خو به هېڅ خوند د زندګۍ نه پاتې کېږي. زما خو به هېڅ خوند د زندګۍ نه پاتې کېږي. په زړه چې مې ارمان ستا د یارۍ نه پاتې کېږي. او په ځمکه به مې څه د ښایستونو نسل شته شي په دنګو دنګونو کې مرغۍ نه پاتې کېږي. په ځمکه به مې څه د ښایستونو نسل شته شي په دنګو دنګونو کې مرغۍ نه پاتې کېږي. ما کړی وصیت دی ما زړو جامو کې خښ کې زما به هېڅ ثبوت د بېوسۍ نه پاتې کېږي. ما کړی وصیت دی ما زړو جامو کې خښ کړی زما به هېڅ ثبوت د بېوسۍ نه پاتې کېږي. تر څو چې مدرسې او مکتبونه محفوظ نه وي یقین مې د وطن په ازادۍ نه پاتې کېږي. تر څو چې مدرسې او مکتبونه محفوظ نه وي یقین مې د وطن په ازادۍ نه پاتې کېږي. الله دې په عاجز داسې وخت نه راولي ګرانې چې ستا به په غوږونو کې والی نه پاتې کېږي. او په ماشومتوب مې هم نصیب کې نه وې ګوره پیسې چې سکول ته تلم نو ما به نه غوښتې د موره پیسې. په ماشومتوب مې هم نصیب کې نه وې ګوره پیسې چې سکول ته تلم نو ما به نه غوښتې د موره پیسې. د هاړ ګرمي بیمار وجود او په غرمو کارونه سړیه نن خو دې راویستې د اوره پیسې. د هاړ ګرمي بیمار وجود او په غرمو کارونه سړیه نن خو دې راویستې د اوره پیسې. چې مونږ دواړه پې د یو بل نه بیلیږو کور کې زه د الله نه داسې نه غواړم وروره پیسې. چې مونږ دواړه پې د یو بل نه بیلیږو کور کې زه د الله نه داسې نه غواړم وروره پیسې. او څو شیونه نور صدر صاحب چې
زه د خلکو منځ کې هر ادا پیژنم ته به مې نه پیژنې یاره خو تا پیژنم زه د خلکو منځ کې هر ادا پیژنم ته به مې نه پیژنې یاره خو تا پیژنم د ورځې یو رنګ وي ملګرو د شپې بل رنګ وي نیازه خانه د ورځې یو رنګ وي ملګرو د شپې بل رنګ وي زه د خپل کور ساتل شوې بلا پیژنم د ورځې یو رنګ وي ملګرو د شپې بل رنګ وي زه د خپل کور ساتل شوې بلا پیژنم او زما په شان نوکونه خوري سا اغوستلی نشي په بازارونو کې بېوسه بابا پیژنم زما په شان نوکونه خوري سا اغوستلی نشي په بازارونو کې بېوسه بابا پیژنم او د پنجاب ای سینا خوشبو زما د خاورې راځي د پنجاب ای سینا خوشبو زما د خاورې راځي زه د خپل کلي د سیندونو هوا پیژنم د پنجاب ای سینا خوشبو زما د خاورې راځي زه د خپل کلي د سیندونو هوا پیژنم او هر چاته مه وایه چې دا وینې د چا وینې دي هر چاته مه وایه چې دا وینې د چا وینې دي ستا په لاسونو چې پرتې دي دا زما وینې دي هر چاته مه وایه چې دا وینې د چا وینې دي ستا په لاسونو چې پرتې دي دا زما وینې دي سړی که تنګ شي له جنګونو اخر چېرته به ځي کلو کې وینې ښار کې وینې په سارا وینې دي که سړی تنګ شي له جنګونو اخر چېرته به ځي کلو کې وینې ښار کې وینې په سارا وینې دي د یو پښتون جوبل بدن ته مور جړل ویل یې اسلام آباد چې په آباد دی هغه دا وینې دي د یو پښتون جوبل بدن ته مور جړل ویل یې اسلام آباد چې په آباد دی هغه دا وینې دي او دغه مشر د نظم غوښتنه وکړه ما خو نیازه خانه بل یو نوی نظم لیکلی دی